نری کوي، نو آیا په اسلام کې دا جایز دی که جایز نه دی؟ بخاری شریف دویم جلد کې حدیث په دې باندې راځي چې کله یو انسان کو نارینه یو کو زنانه وي چې خپل غاښونه نری کوي د پاره د زینت او د ښایست او چې د خلکو د ښایسته ښکاره شم، نه په داسې خلکو باندې په حدیث د بخاری کې لعنت راغلی دی. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ د هغې لپاره د هدایات دلیل جوړ کړی دی چې وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، چې الله د لکم څه درکوي او رسول الله د لکم څه درکوي دا تاسو واخلئ. د لحاظه رسول الله مبارک خپل غاښونه نه دي نری کړي، د هغې دا قدرتي الله تعالی ښایسته پیدا کړي وو. نو کم خلک چې د زینت دپاره غاښونه نری کوي دا حرام دي، ناروا دي، دا ناجایز دي، او په دا خلکو باندې احادیثو کې لعنت راغلی دی. البته که د کومو خلکو غاښونه کاږئ د سیده کېدلو دپاره که ورکوټي کوي نو بیا جایز دي، خو لیکن د نری کولو دپاره باید چې کوم د څوک دا نه کړي